دیو مسلمان تعریف لکه دی باران او دی وره پشانت دی لکه څنګه چې په وره په هر ځمکه وریږي هغه ځمکه په فایده کې وي زراعت اوبه ابیاري هر سال ته وجود لري یعنی خلک خوشحاله وي کله چې وره وریږي نه فقط د ښکلا نه خوند اخلي بلکې د ښکلا نه بعد هم فایدې لري مسلمان چې په هر ځمکه وي باید په هغه ځمکه کې د خیر یو مثال پاتې شي الامین پاتې شي هغه کارونه وکړي چې نه فقط مسلمانان بلکې عام انسانان د دنیا ته نه ګټه واخلي زه منم چې هغه ورونه چې کابل نه تللي دي د کابل د ښایسته هوا ته به ګوري د سپینو وورو ته به ګوري زړه به یې ځورېږي او غواړي دلته پاتې شي خو متاسفانه حالات ته اجازت نه ورکوي همدا ورته یو درد یو مثال پاتې شوی دی زما ګرنو خویندو دا د هېڅ تشویش خبره نه ده انشاءالله ته چې په هر ځای کې همالته د خیر یو پدیده جوړ شه همالته یو مثال د امنیت او د شرافت او د انسانیت او د اسلامیت جوړ شه پریږده چې ستا طرف نه خلک اسلام وګوري او خلک ستا د وجه اسلام ته ښه تعریف ورکړي ستا د وجه اسلام سره نږدې شي او الله او د هغه رسول سره مینه او محبت زیات شي ځکه ته څومره ښه انسان یې نو په همدې ډول چې ووره کې څومره خوبیانې دي نه فقط ښکلا بلکې ځمکه ته سره هو خوبیانې اخلي همداسې ستا د وجود نه باید ستا د کارانو ستا د اعمالو نه ستا د ویناګانو نه ستا د مسکا نه هر څه نه باید خلک خوند واخلي دا ډېره مهمه ده چې ته دا فکر وکړې چې ما نه خلک څه ګټه اخلي او آیا زه د وورې په شانت یم که نه یم نو انشاءالله هېڅکله زړه مه دردوه چې زه افغانستان کې نه یم هېڅ هم نشم کولی بلکې نه ته چې په هر ځمکه کې مطمئن یم په هغه ځمکه کې به غټ خیر راځي ځکه ته پخپله ماشاءالله خیر کې یې مسلمان یې دا بهترین تحفه الله درکړې ده او دا تحفه خلکو ته ورکړه جزاک الله خیر ulearn.com یو پلیټفارم دی چې په هغه کې مختلف زده کړې شته دی که څوک غواړي چې بزنسمن شي آنلاین فریلانسنګ طریقه زده کړي اسلامیات ولري که قرآن دی دعوت دی حدیث دی همچنان اکاونټینګ ولري کریټیو ډیزاین ولري څنګه مختلف ویډیوګانې کورسونه جوړ کړي او همچنان څنګه آنلاین ویډیوګانې جوړ کړي نو دا ټول طریقې په ulearn کې شته دی او فیس ډېر زیات کم دی که ته د افغانستان نه بیرون د کال فقط د میاشتې $1 دی تاته او ته یو فیس باندې کولی شې ټولو مقالو ته چې زرهاو نه ډېر زیاتې دي او سلهاو کورسونو ته لاسرسی پیدا کړي د ټول کال دپاره او زده کړه وکړي زما په نظر بهترین چانس دی چې ته باید د خپل ژوند بدلون دپاره اولین اقدام وکړې چې هغه د ulearn کې راتګ دی او خپل زده کړه شروع کول دي.